ګرانو محصلینو په دغه ځای کې زه تاسو ته یو بل تر ټولو سمپل او ساده او اسانه یو رول وایم. هغه دا ده، موږ اکثره وختونو کې وایو چې ډبل یور منی، ډبل یور منی، ډبل یور منی. وای هاو لانګ ډز اټ ټیک ټو ډبل یور منی؟ فار ایگزامپل، څومره وخت به ولګېږي چې ته خپل پیسې څنګه کې ډبل کې؟ د ډبل یور منی لپاره موږ یو کنسپټ لرو چې هغې ته وایو رول آف 72. رول آف 72 موږ ته دا راښيي چې موږ څنګه کولای شو چې خپلې پیسې څنګه کو ډبل کو. فار ایگزامپل، زه وایم چې ما سره پرنسپل اماؤنٹ څومره ده؟ $15,000. ته دغو $15,000 د ډبل کولو لپاره زه څومره وخت لګېږي په داسې حال کې چې انټرسټ ریټ څومره وي؟ انټرسټ ریټ فار ایگزامپل 6% وي. که چیرته انټرسټ ریټ 6% وي، هاو لانګ ډز اټ ټیک ټو ډبل مای 5,000 USD انټو 10,000 USD؟ یعنی څومره وخت به ولګېږي کله چې زه دغه $15,000 څنګه کما ډبل کم؟ نو دې لپاره موږ وایو رول آف 72. رول آف 72 دا ده چې موږ سمپلی وایو چې دواویا ډیوایډیډ بای آی، یعنی سمپلی موږ وایو چې 72 ډیوایډیډ بای 0.06. چې دا موږ سمپلی وایو کله چې 72 موږ په 0.06 باندې ډیوایډ کو، نو دا موږ ته راښيي چې هاو لانګ ډز اټ ټیک ټو ډبل یور منی. نو سمپلی موږ وایو، دې کالکولیشن کوو چې 72 ډیوایډ بای 0.06 دا موږ سره راځي 72 ډیوایډ بای 0.06، نو دې ویلیو موږ سره راځي 72%. دا البته دې لپاره موږ وایو چې 72 0.72 ډیوایډ بای 0.06. نو چې کله موږ 0.72 ډیوایډ بای 0.06 کو 0.72 ډیوایډ بای 0.06، نو دې ویلو موږ سره راځي سو $12. اټس مین موږ سمپل ویلی سو چې دا به $12 ولګېږي کله چې موږ وغواړو چې خپل $15,000 ډبل کو. نو ګرانو محصلینو، زه یو ځل بیا تاسو ته اکسپلین کوم چې رول آف 72 نه مطلب دا ده، وای هاو لانګ ډز اټ ټیک ټو ډبل یور منی. د هغه لپاره موږ یو سمپل او ساده طریقه لرو چې هغه ته رول آف 72 وایي. رول آف 72% موږ داسې کوو چې سمپل وایو چې 72% ډیوایډ بای هغه انټرسټ ریټ چې کوم مارکیټ انټرسټ ریټ ده. موږ وایو فار ایگزامپل، که چیرته یو شخص وایي چې زه خپل $15,000 څومره وخت به ولګېږي چې زه خپل $15,000 څنګه کم ډبل کړم، یعنی $10,000 ترې جوړ کړم، په داسې حال کې چې انټرسټ ریټ 6% وي، نو سمپلی موږ وایو چې 72% یا 0.72 ډیوایډ بای 0.06 چې دا به څومره وخت ولګېږي؟ $12. یعنی اټ ویل ټیک 12 years to double my 5,000 under the rule of 72. نو ګرانو محصلینو، په نن ورځې لیکچر کې موږ وویلې چې انویټی ډیو وایي څه ته، یعنی انویټی ډیو نه مطلب دا ده ا سیریز آف ایکول پیریوډک پیمنټ ویچ اکر ایٹ د بیګیننګ آف ایچ پیریډ. نو موږ وویلې چې دا د هر پیریډ په شروع کې څنګه کیږي؟ هر پیریډ په شروع کې موږ یې دې پیمنټ کوو. نو موږ د انویټی ډیو هم پریزنٹ ویلیو ایکسپلین کوو او هم مو د انویټی ډیو فیوچر ویلیو ایکسپلین کوو. او همدارنګه موږ وویلې چې د انویټی ډیو د فیوچر ویلیو او د انویټی ډیو د پریزنٹ ویلیو چې کومه ویلیو موږ ته راغلې د هغې څخه مقصد څه ده. بیا مو له دې نه وروسته وویلې چې رول آف 72 وایي څه ته. د رول آف 72 په اساس موږ سمپلی ویلی سو چې موږ دا معلومو چې څومره وخت به ولګېږي چې موږ خپلې پیسې ډبل کو. یعنی موږ وویلې که چیرته موږ وغواړو چې خپل $15,000 ډبل کو په داسې حال کې چې د سود ریټ دا 6% وي، نو موږ سمپل وویلې چې دا به $12 ولګېږي کله چې موږ خپل $15,000 ډبلو. دې سمپل فارمولا ده چې 0.72 ډیوایډ بای انټرسټ ریټ چې هغه څومره ده؟ 0.06. نو زه وایم چې 72% ډیوایډ بای آی زمونږ انټرسټ ریټ ده چې دا موږ ته راښيي هاو ټو اینڈ هاو
long does it take to double your money. ګرانو محصلینو پر راتلونکي لیکچر کې به موږ وایو چې امورټایزنګ الون یا امورټایزیشن وایي څه ته. امورټایزیشن د ټایم ویلیو آف منی اخرنای کانسپټ دا چې هغه کې مونږ وایو چې څنګه مونږ کولای شو چې د خپل پرنسپل اماونت سره سره خپل انټرست پیمنټ هم وکړو او دا به څومره وخت لګیږي چې مونږ هم پرنسپل اماونت او هم انټرست پیمنټ دا څنګه کوو یو ځای خلاص کو. نو په راتلونکي لیکچر باندې به مونږ امورټایزیشن څنګه کوو دا ډسکس کوو.